آیا طالبان به د قطر غوښتنې ومني او که نه؟ د قطر پلاوی د څه لپاره کابل ته راغلی، د کومو طالب چارواکو سره یې په کومو موضوعاتو بحث کړی دی؟ جزئیات یې په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم. د قطر د بهرنۍ چارو وزارت ځانګړي استازي په مشرۍ یو پلاوی کابل ته سفر کړی او د طالبانو له مهمو مشرانو سره یې لیدلی دي. قطر وایي چې په افغانستان کې د سیاسي اجماع پر خبرو ټینګار کوي. آیا طالبان به د قطر غوښتنې ومني؟ د قطر د بهرنۍ چارو وزارت یو لوړپوړي پلاوي د یکشنبې په ورځ کابل ته سفر کړی او له یو شمېر طالبانو سره د افغانستان د مسلې په تړاو خبرې اترې کړې دي. د دغه پلاوي مشري د قطر د بهرنۍ چارو وزارت ځانګړي استازي ډاکټر مطلق بن ماجد القحطاني کوي. د قطر د بهرنۍ چارو وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي چې کابل ته تللي پلاوي د طالبانو د بهرنۍ چارو وزیر امیر خان متقي او د دغې ډلې د کورنۍ چارو وزیر سراج الدین حقانی، د استخباراتو رئیس عبدالحق وثیق او پوهنې وزیر سره لیدلي دي. اعلامیه وایي د قطر استازي ډاکټر مطلق بن ماجد په ټولو برخو کې د افغانانو له حقونو ملاتړ څرګندونو ترڅنګ د طالبانو له مشرانو غوښتي دي چې د ښځو او نجونو کار او زده کړو حق ته درناوی وکړي او په دې برخه کې پر یوې اړخیزې سیاسي اجماع ټینګار شوی دی. زیاته شوې ده چې قطر په افغانستان کې امنیت او ثبات لپاره یوې هر اړخیزې سیاسي اجماع ته د رسیدو په برخه کې پر هڅو او ملاتړ ټینګار کوي. د طالبانو د بهرنۍ چارو وزارت ویاند عبدالحق بلخي هم په ټویټر د امیر خان متقي او د قطري پلاوي د لیدنې خبر نشر کړی دی. بلخي لیکلي په دې ناسته کې د دواړو لوریو ترمنځ د علاقې وړ موضوعاتو ترڅنګ په سیاسي همکاریو د اړیکو پیاوړتیا مفصلې خبرې وشوې. یو شمېر افغان کارپوهان کابل ته د قطر پلاوي سفر مهم بولي او وایي چې قطر پر طالبانو د خپل شته نفوذ له مخې کولی شي چې طالبانو باندې د نړیوالې ټولنې غوښتنو منلو ته وهڅوي. د نړیوالو اړیکو کارپوه عبدالمالک افغان وایي قطر له پخوا له طالبانو سره ښې اړیکې لري چې د دوحې تړون د هغوی اړیکې لا پیاوړې کړي. نوموړي دویچا ویلې ته وویل نړۍ له طالبانو غواړي چې په نړیوالو قوانینو ومني او په افغانستان کې بشري حقونو او په ځانګړې توګه د ښځو حقونو ته درناوی وکړي. د نورو هیوادونو په پرتله به طالبان د قطر خبرو او مشورو ته ډیر غوږ کیږدي. هیله څرګندیږي چې د قطر پلاوي دغه سفر به کامیاب وي. افغانان وایي طالبان د خپلو توندو فرمانونو ډډه باید وکړي چې د خلکو د خفګان لامل ګرځي. که طالبان د نړۍ غوښتنې ومني او خلکو ته حقونه ورکړي نو نړۍ به طالبان په رسمیت وپیژني. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.